ریڈی وای سمرد منی ډک گاوندو خدا نه وانه شو سمرد منی ډک گاوندو خدا نه وانه شو او د خوشالو تړلې پندو خدا نه وانه شو او سوکې په یو ډډ راکاږي سوک په بل ډډ سوکې په یو ډډ راکاږي سوک په بل ډډ د پښتنو قیمتي ګندو خدا نه وانه شو او چاویلی لر اوبر چمتو دی پختونخوا جوړیږي چاویلی لر اوبر چمتو دی پختونخوا جوړیږي د جوړېدو امید ملنډو خدا نه وانه شو او نور قیمتي درته په دې دشتو کې څه ووایم نور قیمتي درته په دې دشتو کې څه ووایم پروت د بابا د قدم منډو خدا نه وانه شو او اخري شعر دی وای هغه ریګونو کې خو ما مومند خپوړې کړي هغه ریګونو کې خو ما مومند خپوړې کړي او دروند پیرس نخړ غیر ډنډو خدا نه وانه شو زبردست زبردست زبردست